بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر منو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو، په مخکینیو خپرونو کې تاسو واورېدل چې د فرعون د کورنۍ نه یو مسلمان کس خپل قوم ته او فرعون ته ډیر نصیحت وکړ. هغوی د الله رب العزت دین طرف ته راوبلل او دا یې ورته ویل چې هایه تاسو هغه کس وژنئ چې هغه دا وایي چې ربی الله زما خدای یو دی او زما خدای هغه ذات دی، د دې لپاره یې وژنئ. او دا هم ورته ویلې چې ولقد جاءکم یوسف من قبل بالبینات فما زلتم فی شک مما جاءکم به حتى اذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يدل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في ايات الله بغير سلطان اطاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين امنوا كذلك يتبع الله على كل قلب متكبر جبار. دي مسلمان كسر طويلي چې له دې نه مخکې تاسې یوسف علیه الصلاة والسلام تاسو ته د معجزو او بیناتو او نښانو سره راغلی و، خو تاسې د هغه د راوړې لارښوونې لخوا په شک کې وغورځېدلئ. یعنی هغه څه چې یوسف علیه الصلاة والسلام تاسو ته راوړي و تاسې هغه کې په شک کې وغورځېدلئ. او بیا کله چې یوسف علیه الصلاة والسلام وفات شو نو تاسې ویل اوس به الله هیڅ کله کوم پیغمبر راونه لیږي. په دې سوچ کې وی او په دې فکر کې وی چې د یوسف علیه الصلاة والسلام نه وروسته کوم نبی او پیغمبر نشته. په همدې ډول الله رب العزت ټول هغه کسان چې په گمراهی کې اچوي له حده تیریدونکې او شکی وي. او د الله په آیاتون کې هغوی جګړې کوي، منازعه کوي، بېله دې چې هغو ته کوم سند یا دلیل راغلی وي. بغیر د دلیل هغوی منازعه شروع کړي وي. او دغه کړنلاره د الله رب العزت او د مؤمنانو په باندې سخته کرکجنه ده. په همدې ډول الله رب العزت د هر متکبر او جبار په زړه باندې ټاپه وهي چې نور هغه درک د حقایقو هیڅکله نشي کولی. نو حاصل دا ده چې د فرعون او د قومو د کفر او د حقیقت مصدر هغه کبر او غرور دی. همدا بېځایه کبر او بېځایه غرور دی چې انسان دې ته چمتو کوي چې په بدو عملو کې له حده تیری وکړي. په فسق او فجور کې داسې ورننوځي چې د اخلاقو د اصلاح هیڅ بلنې ته هغه چمتووالی نه نیسي. دا کبر ده چې انسان داسې ځاونو ته رسوي. د پیغمبرانو دعوت او هغه حقایقو ته د شک په سترګه ورګوري چې د توحید او آخرت په هکله یې وړاندې کړي دي. بله دا چې الله رب العزت د کتاب پر آیناتونو په معقوله توګه په غور کولو په ځای په بې ځایه بحثونو سره د هغوی د مقابلې کولو هڅه کوي چې اساس او بنسټ یې نه پر کوم عقلي دلیل باندې ښودل شوی دی او نه د کوم آسماني کتاب په سند باندې، بلکه له اول نه نیولې تر پایه پورې صرف تعصب او کینه د هغه یوازینی بنسټ دی. نو فرعون او فرعونیانو کار همدا و. هغه څه چې انبیا علیهم الصلاة والسلام راوړي په هغو کې شک کوه. او هغه آیتونه به چې په انبیا علیهم الصلاة والسلام باندې نازلېدل هغوی به په سپکه سترګه ورته کتل، بغیر د کوم معقول یا د نقلي دلیل نه. په هغه کې به بېځایه بحثونه کول او په هغو کې شک کوه. نو پایله یې دا شوه چې الله رب العزت هغوی هم په دنیا کې او هم په آخرت کې ذلیل او رسوا او معذب کړه، یعنی الله عذاب ورکړه. هغه مسلمان کس چې د فرعون د کورنۍ نه و ډیر زیات نصیحت خپل قوم او فرعون ته وکړو، خو هغوی ونه منه.
بیا په پای کې دغه تاریخي وینا دوی ته واوروله چې د هر دعوتګر پای په هماغه وینا باندې پای مومي او داسې ورته ویلې لکه رب العزت موږ ته فرمایي وقال الذي آمن يا قومي اتبعوني اهدكم سبيل الرشاد يا قومي انما هذه الحياه الدنيا متاع وان الاخره هي دار القرار من عمل سيئه فلا يجزى الا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنه يرزقون فيها بغير حساب ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى عزيز الغفار لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المصرفين هم أصحاب النار فستذكرون ما أقول لكم وأفوز أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد هغه سړی چې ایمان را وړی و د فرعون د کورنۍ نه د خپل قوم او فرعون ته ویلې ای زما قومه زما خبره ومنئ زه تاسې ته سمه لاره ښیم ای قومه دغه دنیاوي ژوند خو څو ورځې دی ډیر محدود ژوند دی د تل تر تله استوګنۍ ځای خو آخرت دی څوک چې بدي وکړي الله رب العزه به د هغه په اندازه هغه ته بدله ورکړي یعنی د هغه جزا به ورکړي او څوک چې ښه عمل وکړي که هغه نارینه وي او که هغه ښځینه وي په دې شرط چې هغه مؤمن وي نو دغسې ټول خلک به الله رب العزت جنت ته داخل کړي او په جنت کې به هغوی دپاره به حسابه روزي ورکړی شي او بیا وایي چې ای زما قومه ښه نو دا څه پیښه ده زه خو تاسې د خلاص خواته بولم او تاسې ما د اور خواته بولئ تاسې ما ته د دې خبرې بلنه راکوئ چې زه له الله نه انکار وکړم او له هغه سره یعنی هغه پروردګار سره زه شریک راوړم او هغه شریک چې زه نه پیژنم په داسې حال کې چې زه تاسې د برلاسي بخونکي خدای خواته بولم نو حق لار هم دغه ده چې زه تاسو دې ته رابولم د دې پر خلاف بله هیڅ لار نشته او د کومو سیزونو طرف ته چې تاسې ما بولئ هغو لپاره نه په دنیا کې څه بله نشته او نه په آخرت کې او زموږ ټولو ورګرځېدل فقط د الله خواته دي او له حده تیری کوونکي هغه به اور ته ورتلونکي جهنم ته به ورننوځي نن چې زه څه وایم ډېر ژر به هغه وخت راشي چې تاسې به هغه دریاد کړئ او خپله معامله زه الله ته سپارم هغه د خپلو بندګانو ساتندوی دی نو د آل فرعون د مؤمن شخص دغه تلپاتې تاریخي وینا چې قرآن شریف حفظ کړې ده او د هرې پیړۍ په ضمیر کې ژوندۍ ده د لاندینی مطالب موږ ته راښیي اول دا چې د الله له لارې دین نه پیروي د هدایت له لارې نه پیروي ده د الله له لارې یعنی د الله د دین نه پیروي دا د هدایت له لارې نه پیروي ده او دویم دا چې د دنیا دون په حقیقت کې ډیر لنډمهاله او له منځه تلونکی دی او دریم دا چې د الله د فضل غوښتنه دا ده چې د بنده د ښه عمل درجه لوړه کړي او د بد عمل درجه په خپل حال باندې پریږدي او دا امر د الله له لورې په خپل بندګانو باندې لوی رحمت دی څلورم دا چې د شرک لورې ته بلنه په حقیقت کې د اور لورې ته بلنه ده پنځم دا مسلمان باید خپل مسئولیت د دعوت په احساس و مرحلو کې مسلمان باید خپل مسئولیت د دعوت په احساس و مرحلو کې وپیژني او د الله په توکل سره دې خپل فرض ته ادامه ورکړي او دا سر ته ورسوي لکن سره د دومره نصیحت او سره د دومره دعوت سره د دومره زاریو کولو د دې مسلمان شخص بیا هم فرعون د خپل کبر او غرور او د خپل بربریت ته ادامه ورکوي نو فرعون کبر او غرور یې پر ګناه باندې وهڅولو او د حق له درک کولو نه یې وغورځولو یوه ورځ خپل قوم راټول که او فرعون خپل قوم ته داسې ویلې ونادا فرعون فی قومه قال یا قومی الیس لی ملک مصر و هذه الانهار تجری من تحتی افلا تبصرون ام انا خیر من هذا الذي هو مهین ولا یکاد یبین فلولا القی علیه اسوره من ذهب او جاء معه الملائکة مقترنین
فاستخفه فاطاعوه انهم كانوا قوما فاسقين. یوه ورځ فرعون د خپل قوم په منځ کې په لوړ غږ باندې آواز وکړو او ویې ویل ای خلکو، آیا د مصر پاچاهی زما نه ده؟ زه د مصر پادشاه نه یم او دغه ویالې زما تر کور لاندې روانې نه دي. د فرعون د کور لاندې هغه ویالې وې چې هغو کې به اوبه بهیدلې او تلپاتې اوبه به روانې وي. نو دا به ویلې چې هغه دغه ویالې تر ما لاندې روانې نه دي او نه بهیږي، آیا تاسې نه وینئ چې زه ښه یم؟ که دغه سړی موسی ښیي، که دغه سړی چې ذلیل او حقیر دی او خپله خبره هم څرګنده نشي بیانولی، او بل دا چې د مصر د پادشاهانو په لاسونو کې به د سرو زرو بنګړي ول، نو فرعون دا ویلې چې ولې پر ده باندې د سرو زرو بنګړي راښکته نه شول. یا د پرښتو یو ټولی د هغه سره رانغی، هغه خپل قوم سپک وګاڼه فرعون او هغوی د هغه اطاعت وکړه. په حقیقت کې هغوی فاسقان خلک ول، رب العزت وایي. او فرعون دا ویلې چې الله رب العزت موږ ته حکایت کوي، ثم ادبر یسعا فحشر فنادا فقال ربكم اعلی فاخذه الله نکال الآخرة والأولى ان في ذلك لعبرة لمن یخشا. نو بیا فرعون د خپلو چلونو جوړولو لپاره وګرځید او خلک یې راټول کړل. نو فرعون نارې کړې او ویې ویل، زه ستاسې تر ټولو لوی رب یم، نعوذ بالله. په پای کې الله هغه د آخرت او د دنیا په عذاب اخته کړه. په حقیقت کې په دې کې لوی عبرت دی د هر هغه چا لپاره چې هغه د خدای نه ویریږي، او څوک چې د خدای نه ویریږي هغو دپاره بالکل عبرت هم نشته. دا واقعي خبره ده قدرمنو اوریدونکو. هر هغه مسلمان دعوتګر چې په خپل زړه کې اخلاص او صداقت لري، د الله ویره لري، هغه چې کله یو کافر او یو فرعون صفته انسان د الله دین طرف ته رابلي او دا ورته وایي چې د ظلم و د وحشت او د بربریت نه لاس واخله، نو د هغه ظالم او د هغه فرعون صفته په نظر کې دا مسلمان سړی ذلیل او حقیر او سپک ښکارېږي، او حال دا چې د دې مرتبه الله څخه ډېره اوچته ده. نو چې کله موسی علیه السلام و سلام هم فرعون د الله وحدانیت طرف ته رابللو او دا یې ورته ویل چې ته هم د بندګانو نه یو غړی، یو بنده یې، ته رب نه یې، د خپل د ظلم د وحشت او د قتل نه لاس واخله، نو فرعون دا ورته ویلی، ام انا خیر من هذا الذي هو مهین، زه ښه یم یا دا سپک او ذلیل سړی؟ نو فرعون موسی علیه السلام و سلام ته سپک او ذلیل ویلی، او حال دا چې پخپله فرعون سپک او ذلیل و چې الله هم په دنیا کې ذلیل که او رب العزت هم په آخرت کې ذلیل که او د هغه ځای جهنم وګرځوه. دا اوسني او ننني ظالمان هم چې مسلمانان علماء کرام چې هغوی د الله دین طرف ته رابلي او د ظلم او د وحشت نه یې مخه نیسي، چې دا علما او دا دعوتګر د هغو په سترګو کې سپک او ذلیل ښکاري، د فرعون غوندې به رب العزت دا ظالمان او دا وحشیان هم تبا او برباد کړي، او ذلت د دنیا او د آخرت به رب دوی په برخه باندې کړي. نو کله چې فرعون او د فرعون قوم د موسی علیه الصلات والسلام دعوت او بلنه ونه منله او د خپل د کبر او غرور ته ادامه ورکړه، نو دا د دې لامل شو چې الله رب العزت په فرعون باندې او د هغه په قوم باندې عذاب نازل کړي. نو هغه لاملونه چې د فرعون او د فرعون د قبد عذاب موجب شول، هغه ډیر زیات لاملونه دي، زه به یو یو تاسو ته بیان کړم. اول لامل چې په فرعون باندې الله د هغه د وجنه قهر او غضب نازل که کبر او غرور و، دا هغه ناوړه عمل دی چې سختن یې نور خلک سپک ګڼي، لکه فرعون چې په کبر او غرور کې موسی علیه السلام سپک وګڼه، او همدارنګه کبرجن او با غروره انسان د بل چا حقوق په نظر کې نه نیسي، په تیره بیا چې هغه کبرجن یا حاکم وي او یا والی وي. په دې صورت کې بیا د رعیت سره په ډیر بد چلند او ویرې اچولو سره هغه برخورد کوي، لکه فرعون به ویل، الله رب العزت د هغو نه حکایت کوي، و قارون و فرعون و هامان و لقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الارض وما كانوا سابقين. الله وایي چې من قارون، فرعون او هامان هلاک کړل، موسی هغوی ته له څرګندو معجزو سره ورغی، خو هغوی په ځمکه کې د خپلې لویي ګمان وکړو، په داسې حال کې چې د مسابقې ګټونکي هغوی هم نه ول، الله رسوا کړه. دویم لامل د ربوبیت ادعا وه چې فرعون د خدایي دعوه کوله، لکه رب العزت یې حکایت کوي، فقال انا ربكم الاعلی، فرعون به دا وی چې زه ستاسو لوی خدای تر ټولو لوی رب زه یم،
الله پی عذاب نازل که په عذاب کې اخته که غرق یې کړه، دا یې ورته وښودله چې ته خدای یې که زه خدای یم. او دریم دا چې فرعون د الوهیت ادعا کوله، ویلې چې زه اله یم، لکه رب العزت فرمایي چې فرعون به ویل ما علمت لکم من اله غیر، زه خو له خپل ځانه پرته ستاسې دپاره کوم بل خدای نه پیژنم. نو الله پی عذاب نازل کړه چې ته اله او که زه اله یم، راشه زما عذاب ته ټینګ شه. او بل دا هغه قومونه چې د فرعون اتباع او رعیت و د هغو تر منځ قومي شخړې او توپیرونه رامنځته کړل، نن ورځ موږ او تاسې هم وینو چې ځینې ظالمان هغه فرعون صفت خلق زموږ د مسلمانانو وګړو تر منځ یې قومي شخړې مذهبي شخړې رامنځته کړي دي، او ځان لپاره د حکومت وخت او د حکومت وخت مساعد کړی دی. او بل دا چې فرعون د خپل واک په دوره کې دوه ځلې د بني اسرائیلو نارینه ماشومان قتل کړل، نو قتل ډیره لویه ګناه ده. نو دا سبب شو چې الله رب العزت فرعون تبا او برباد کړي او په هغه باندې عذاب نازل کړي. همدارنګه فرعون مسلمانان با ګواښول په وژلو او ټوټې کولو باندې، لکه رب العزت یې موږ ته حکایت کوي لأقطعن ایدیکم و ارجلکم من خلاف ثم لأصلبنکم اجمعین، هغه کوډګرو چې کله په موسی علیه الصلاة والسلام باندې ایمان راوړ او داسې ویلې چې آمنا برب موسی و هارون، نو فرعون ورته ویلې چې زه به ستاسې لاسونه پښې ردې بدلې غوڅې کړم او له هغه وروسته به تاسو ټول په دار وزړوم. نو فرعون مسلمانان ګواښول، خو مسلمانانو البته د مسلمانانو په منځ کې ویره غورځوله، خو الله رب العزت هغه عذاب په فرعون او د هغه په قوم باندې راوسته چې آیا ته اصلي دی چې مسلمانان وګواښي او هغوی ویرې، یا داسې څوک شته چې په تا باندې هم عذاب نازل کړي؟ بل دا چې خپل ناروا واک او منصب ساتل، لکه رب العزت موږ ته فرمایي قالوا اجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. فرعون به ویل آیا ته د دې لپاره راغلی؟ موسی ته به یې ویل چې موږ له هغې تګلارې نه راواړوي چې پر هغه باندې موږ خپل پلرونه نیکونه موندلي دي، یعنی هغې لارې نه موږ راوګرځئ چې زموږ پلار او زموږ نیکونو هغه لار تعقیب کړې ده، او په ځمکه کې ستا د راوړلو یعنی ستا د لویی او د ستا د پادشاهی برقراره شي. او فرعون به موسی او هارون علیه الصلاة والسلام ته به ویل چې موږ ستاسې خبرې هیڅ کله نه منو. نو فرعون د خپل د واک او منصب او قدرت ساتلو دپاره د موسی علیه الصلاة والسلام خبره ونه منله، الله رب العزت په هغه باندې د خپل عذاب نازل که. تاریخ موږ ته دا ثابته کړه چې قدرت عین خلق په هر وخت کې او په هر ځای کې د حق په وړاندې لومړني خلک دي چې هغه خنډ ګرځېدلي دي او په دښمني راوتلي دي. نو فرعون هم په خپل قدرت باندې او په خپل چوکۍ باندې مین سړی و، نو موسی علیه الصلاة والسلام چې خلک د الله دین طرف ته رابلل، حق طرف ته رابلل، نو لومړنی خنډ د هغو په منځ کې فرعون و. نو الله رب العزت د قدرت باندې چې دا مین و، په څوکۍ باندې مین و، دای د دې لامل وګرځو چې په دې باندې رب العزت د خپل عذاب نازل کړي. او بل دا چې فرعون د موسی علیه الصلاة والسلام خبرو پورې وخندل. موسی علیه السلام چې کله فرعون ته معجزې وروښودلې او دا یې ورته ویلې چې زه پیغمبر یم، نو فرعون هغه پورې وخندل. فلما جاءهم بآیاتنا اذا هم منها یضحکون، چې هغه زموږ نښانې هغوی ته وړاندې کړې شوې نو هغوی په کړس کړس وخندل. یعنی چې کله موسی علیه السلام فرعون ته زموږ آیتونه او نښانې وړاندې کړې، فرعون هغو پورې وخندل. او بل دا چې فرعون خپل ځان په جهالت او ناپوهی کې اچولی و، کله چې موسی او هارون علیه السلام فرعون ته ورغلل او خپل ځانونه یې هغه ته معرفي کړل چې موږ د پروردګار له لورې نه استول شوي یو، نو فرعون د خپل ځان په جهالت او ناپوهی کې واچوه او داسې ویلې فمن ربکما یا موسی، د ستاسو خدای نو څوک دی؟ نو دا هغه لاملونه ول، دا هغه کړنې وې چې الله رب العزت فرعون او د هغه قوم د دې وجې نه په عذاب باندې او په مصیبتونو باندې اخته کړ. او اسلامي تاریخ دا موږ ته هم ثابته کړې ده، هر هغه څوک چې خلک د الله دین طرف ته رابلي، چې هغه دعوتګر په زړه کې اخلاص او صداقت لري،
هغه چا چې د هغو خبره ومنله الله رب العزت هغو ته عزت د دنیا او عزت د آخرت پر برخه که. خو هغه چا چې د هغه دعوتګر او د هغه داعی د بلنې نه مخ واړوه هغه یې سپک وګڼه او د هغه دعوت پورې وخندلې د هغه خبرو پورې وخندلې. الله رب العزت هغه قوم هغه خلک هم په دنیا کې سپک کړل او هم په آخرت کې سپک کړل، د هغو ځای جهنم وګرځوه. نو قدرمنو اوریدونکو، موږ او تاسو ټول مسلمانان یو. د الله رب العزت د دین په مخه کې موږ او تاسې مسؤلیت لرو، با چې د خپل مسؤلیت ادا کړو، د الله د دین نه خلک پوره پوره خبر کړو، د الله د کلام په رڼا کې، د رسول الله د احادیثو په رڼا کې، د خپلو فقهاو مجتهدینو د ویناو په رڼا کې خلکو ته دین باید ورورسو. که عالم دی ملا دی هغه ځان ته مسؤلیت لري، که ډاکټر دی ځان ته مسؤلیت لري، که معلم دی ځان ته مسؤلیت لري، که پلار دی په یو کورنۍ کې ځان ته مسؤلیت لري، که مور دی هغه ځان ته مسؤلیت لري، که ورور دی مشر دی هغه ځان ته مسؤلیت لري. ربس که به ورتونکي یو او د دې ټول مسؤلیتونو نه به پروردګار زموږ نه پوښتنه کوي چې په خپله کورنۍ کې په خپل کور کې ناروا او منکر کار وینئ، د هغه مخنیوی وکړئ. او که تاسې په هغه باندې ځان غافل او عزت به اول په تاسو باندې عذاب راولي. او تل لپاره دا کوشش وکړئ چې د خپل کورنۍ اسلامي تعلیماتو ته وهڅوئ، دین طرف ته یې وهڅوئ، تقوا طرف ته یې وهڅوئ، د الله د ویرې طرف ته یې وهڅوئ، تر څو رب العزت موږ ته عزت د دنیا او آخرت را په برخه کړي. الله رب العزت دې په موږ ټولو باندې رحم وکړي او د دې بدبختیو او کړاوونو او مصیبتونو نه چې نن مسلمانان پرې دي ابوالعزت دې موږ وژغوري او تل لپاره دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي چې عزت د دنیا او په د آخرت الله زموږ په برخه باندې کړي. انشاءالله په نورو خپرونو کې به په دې وغږیږو چې هغه عذابونه ربالعزت په فرعون او د هغه په قوم باندې نازل کړه هغه کوم عذابونه ول. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. قدرمنو اوریدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. پاک الله مو مل.